الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ديجا پوری خبر رسیدلی وا چې د نبی صلی الله علیه وسلم څومره ملګری دي صحابه کرام د ټولو نه الله رب العزت راضی دي او ټول جنتین دي د الله درزا اسباب به موږ ذکر کړی وو مسواک او اخلاص د خوراک او اسکاګ نورس الحمدلله منس کول زکات د مور او پلار رضا د الله رضا د مخلوق پر رضا باندې مقدم کول علم د قران او سنت روزنی ول دعاګان د الله نه غوښتل الکلمه الصالحه د څه خبرې کول چې د قران او سنت برابرۍ ذکر د رب العالمین به مده خبر ذکر کړه چې عمر رضی الله عنه هغه انسانو چې د ځان سره ډېر حسابي زرزر کوله امام قرطبی تذکرہ کې دې نقل کړي کله به ملګرو له ویل شي ایس مون ملګرو جهنم دا ویخ ډېر جوړ دی ګرمایش ډېر انتهایی زیاته قهر د الله ډېر زیات دی دین ځان ساتي او دا واقع بانک له شو چې دفتر کې نه شو سره ورته راغی ساري زه راوړل نو یو دوری اوالو چې کله زه فارغم ناراضی چې کله دفتر کې نه شم به راځي به ډیره معافی وکنه ته وغوښته او کله کله به ځان له تاسو خطاب کو چې عمره کدا حساب در سره الله وکي نو به کیږي څه کله به ور ځان له بل کړه وو به ویل شي کدی له ټینګیږي نو د اخرت ور لبم ټینګ شو کدی له ټینګ نشو الته به څنګه ټینګ شي یور زر باندې غو شود چاسکلی وشته وای ارز استفرا کو ولټای او زنانه نو ویل دا عمر مبارک شه ته به د الله سنور د دي شنو لوپټی ټکری پورې نه مګي بلکې دا بسمه کې پورې مګي د خپل بچی عبد الله ابن عمر سره حسابي کړه و دا غسل وک زره درهم بارکی د ملګرو سره حسابي وکړه خاص کر علي صاحب سره احنف ابن قیس عباس رضی الله عنه او دا مو ویل چې ډېر انتهی او عاجز انسانو تقریبا د بده جامه کې د جمعې مونږ چې کو دولس پیوند او شکل تواب کولو پینځل ډېر لس پیوند او به په عرفات کې خلکو ځان لخمی والی ودا بشرته د پلان لاندې ناشتو او یبه یو شړې په دیونه باندې راچولې و د غیلې کې نسل او کله کله بنا وخت راغی وزګ از مام د یو جوړ جامه دا هغه چې وینځم زمنه وچیږي نه درته ایمان تذکرہ وکړی و رسول الله فرمایي تر څو پر چې ارچا نه زده ارچا نه محترم نشم ته کې بر سره ایمان نه وي یا رسول الله دا ارچا نه محترم یو لګین د خپل ځان نه ناوي ته کې اوس ایمان نشته به ویل چې وزه ځان محترمه وي الان اوس هغه ایمان راغی دا خبر متشکر چې عمر رضی الله عنه دا خبر اول کړه یو خو امتحان د وجنه بل د قران نزل اثر او رنگ اخستو علم ډیر عجیب علم عبد الله ابن مسعود بدا ویلي چې کله دا وفات شو نه شي علم رضان سره بیس ورو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې شوده مې اسکل درې پر یزما را بدن مبارک ته ډک شو به دغه نورست عمر رضی الله عنه اسکل ملګرو ویل چې دې مقصد سره ودا علم دی او چې عالم او کله به دا ویلي چې په دنیا کې د څلور کارونه نه وي د مجاهدینو دسته ریګل کافران پیوال په دې خړه خبره باندې رب العالمین له سجدا زما د شان یو بچی الله پیدا کړ سبحان الله وی او د علماو سره ناس ساده د دنیا د جون مزن نه انتخابو نبی صلی الله علیه وسلم د کجوري د ونی باندې کې امتحان واخصو چې به مدا ویلې د مؤمن تشبیه د خرما د ونی سره تقریبا لس وجو کې مشابهت لرو او رسول الله دا خبرم کړو چې د چا کوم ستر شینه پورې او د چا زنګونانو پورې عمر رضی الله عنه ول د جزام په سره خلو وې دا دین په کوم لار باندې بچی دا روانو نه شیطان په غلار باندې اتلو نه نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویلې چې هغه په خپل پوزه باندې سملی به دوه وخت مو ذکر کړو یو د نبی صلی الله علیه وسلم د بیبیانو د هغه سره د نفقې په باره کې تشکره او بل هغه وینځه چې رسول الله د سنگر نه راغې او اغه ویلې چې ما نظر کړې زه به تمبل وامه نو اغه سدیل زور ورکه چې ګل عمر رضی الله عنه راغې زنانه ملاړې او اغه وینځم دا تمبل لري کی دا خبره تشریح وشي نبی صلی الله علیه وسلم ویل کله جنت لاړه مې وړي مزه در کور مې ولي دو که سحوري مخې لوا ته پوښ مو کې دا چاره وې دا عمر اراده مې دا وشه ورته نه نشم لیکن دا غیرت راځي وې جوړ یا رسول الله پتا باندې بس غیرت کوم
رسول الله بچ کله جمعات لراتلو ابو بکر عمر بور د قاتل یو بل بده مسکا په حالت کې و په خلاف د نور صحابه او غبر خپل سرونه کته کړي و ادبن او دا حدیث نشری چې ورسره رسول الله مجلس نه وته یو با خیناستو ابو موسی اشعری د دیوال دروازه خوا کې ناسو چې څوک رسول الله باندې بریدونی کی ابو بکر صاحب بشراغه دروازه ټک ټک کړه هغه لاړو د رسول الله نه اجازه طلب کړه ورته ویل چې اجازه راو د جنت زیره نو په دې خوا کې کې ناسو نبی صلی الله علیه وسلم د پکې مبارک دي چې کوئی غوندې زړه اندازې او الته خته کړي وي عمر صلی الله علیه بشراغه هغه اجازه طلب کړه نبی صلی الله علیه وسلم ورته اجازه راو د جنت زیره هغه په دې بل طرف کې ناسو عثمان رضی الله عنه راغې چې اجازه طلب کړه وی ویل چې اجازه را د جنت زیره ورکه خو دنیا کې بدای فتنه کې واقع کیږي معنی شهید کیږي بنو وی ویل چې الله المستعان الله بس من کومک کوي دا د دې شي جدا کې نشو به مدا ته شکړ و چې سعید ابن المسیب فرمایي وی بدی کې ما دا استنباط وکي چې ابو بکر عمر به رسول الله بس نجدي وفات کیږي او خوا کې به دفن کیږي په خلاف د عثمان ابن عفان دا بل ګروس شهید کیږي او لری به دفن کیږي چې دا به بقی کې دفن دی دیجه پوره دا مسله وا نن مدا خبره ته شکیږي چې عمر رضی الله عنه د درې صفاتونه یو صفت به عمر کې دارې چې دا جنتی دی او بل صفت به دارې چې دا صحابي دی بل صفت به دارې چې دا د الله رب العزت یو لوی بهترین اوچت ولی دی ولی علام دی د محمد رسول الله دوستو ملګریم دی او جنتیم دی دا درې خبرې اوسه دا یو دعوه شو دا اری دعوی د پاره دلیل دی یو سړی بچا باندې دعوه کوي دی وشي دلیل اوسره نو عمر رضی الله عنه شکل دا جنتی دی څنګه جنتی دی ابن عبد الهادی کلی دی فالمحض الصواب په فضائل عمر بن الخطاب کې درې جلد کتاب چې د جنت څومره د داخله دو اسباب دی هغه ټول په عمر رضی الله عنه کې الله موجود کړی و په دې طریقه جنت له سره په ایمان باندې داخليږي د مانزه په خوشو باندې داخليږي د بي پيدي خبرو نه ځان ساتلو باندې داخليږي د فرش په حفاظت باندې داخليږي د امانت د لحاظ په واسطه باندې داخليږي د وعده د پابندۍ په واسطه باندې داخليږي د مانزه په حفاظت باندې سره داخليږي امام ترمذي او بهقي لیکلي چې سره خلکو له خير ورګي بدی داخليږي شکل د چې جوړول رسول الله فرمایي چې سره تعالی وګوري سره الله راځي د مسلمانانو مابین کې اختلاف نه راوصله مسلمانانو انسانانو مری بدنامه نه لګول د مصیبت په وخت کې صبر کول د نعمت په وخت کې شکر ایستل او د قران او سنت د قانون لاندې ژوند تیرول د خلکو په ژوند کې استامینه پیدا کېدل د ګوندی سره ښه سلوک او رویه چې کله سړی بادشاہي د دروغ نه ځان ساتل او د قشن پاک دمنی د حلال رزق لپاره کوشش عبد الرب مسعود فرمایي په معاملې کې نرمي قوي ایمان امر بالمعروف و نهی عن المنکر پروته سړی راوچتول بیکار سړی لکار پیدا کول او دا خپل شر د خلکو نه بندول دا اق اسباب دي چې سړی د دې په وجه باندې جنت له داخليږي او دا ټول په کامل معنا باندې په سیدنا و امامنا عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه کې موجود و زکه دا جنتی دي کوم انسان چې دا خبر کې چې دا جنتین دي لکه شی او وافس په اتفاق د ټول علما سره دا په خطا باندې دي بلکې دا د ایمان نخلص او کنګال خلک دي چې عمر بارګه دې شیخ غزل لري چې دا جهنمي دی او دا جنتی شرط دی یا منافق دی یا بل اخر لري يهود نصارا دغه نه متاثر انسانان شیعه او وافس دغه اولاد او غوی رسول الله د ملګرو سره خاص کړ د عمر ابن الخطاب سره ابو بکر سره عائشه سره رضی الله عنهم د دوی سره د دوی مقابله دشمنی او سپکه بیانول حاصل دا چې عمر رضی الله عنه جنتی دی ځکه د جنت د داخله دوه دقه اسباب الله رسول ویلي دی او دا په عمر کې په کامل معنا باندې موجود و الحمدلله دیم صفات به عمر کې دا و چې دا محمد رسول الله ملګری صحابي شیخنا و امامنا شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله منهاج السنه کې لیکي وی صحابي هغه انسان لویلی شي رسول الله لیدلې وی ایمان پیرا وړي او د ایمان سره وفات شوی برابر خبره ده کدا د ګنټي پاندازې یو کدو افتی پاندازې یو کدو میش پاندازې یو کدو کلو کدو کلولو عمر رضی الله هغه انسان دی چې امي محمد رسول الله لیدلې دی امي پر رسول الله باندې ایمان راوړی دی ام د ایمان سره هغه دنیا نه لاړ دی نو ځکه دا په یقین تور سره د نبی صلی الله علیه وسلم صحابي او ملګری دریم صفات د عمر رضی الله بارک دار مخکې موږ ویل چې دا ولی الله دی
امام الاشرح المانی کې لیکي ولید نه شي ویل چې هغه لونی او د میدان کې دنګونه وهي یره ودا باندې زبر اغله دا ډېر بهترین ولید کدا خبر یقیني ابن یزید خبر ذکر کړی دا نو یاده دیوال په غاړه باندې کې نیو د قشند کوي په غاړه باندې بیره د دنګونه وهي دا چې قالین اوار دی پاغه باندې به تور مثال متکی و غیره ظرف و فرش ارس جوړ دی او الته ګډي و غیره دا مالال دی نو چې اوس دنګ نه وای کله به دنګ وای ودا ګور ا چیرته د الله ولی نه دی ولی الله شاله ویلې شي اول تفسیر الله رب العزت کړي دغه نور محمد رسول الله توجه درځه که توجه پکړه د الله رب العزت موږ ته سوالي کی قران کې رب العالمین فرمایي چې الذين امنوا وكانوا يتقون هغه انسانان چې غوي توحید عقیده لري ټول اقسام در رب العالمین د بندګۍ در رب العالمین پورې خاص کړي او څلور جنې د قران او سنت لاندې ژوند تیري عمر رضی الله عنه چې د عقیده د توحید وا او څلور جنې ژوند د قران او سنت برابر وو بلکې څه کوي دومره غیرتی سړی چې رسول الله فرمایي په دین د اسلام کې اشد او کلک او سخت سړی و ده شیخ الاسلام ابن تیمیه په ځکه ویلي چې اسلام نه مگر عمر عمر نه مگر اسلام رضی الله تعالی عنه امام تبری روایت پیش کړی د نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله سړی د وګوري صلی الله علیه وسلم خاص کر د خپل شمد الله په ذکر باندې آباد ساتي خازن دغه معنا کړی ده حدیث کې درځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د الله د پاره اورانو د الله د پاره جوړه هغه کارونه کوم چې پاغه باندې سړی رب العالمین له نږدې کیږي چې قران دی سجده ده قیام الليل نوافل مسجد احمد کې روایت دی صدقې جهاد منس کول زکات الله رسول باندې ایمان لرل عمل د الله د پاره کول دا کارونه چې ارسو کینو دی له ویلې شي ولی الله حدیث کې دام راي سابق ال خیره چې کوم عمل د قران او سنت برابر اغه لوړاندګي په منډه باندې راځي د فتنې نه ځان بچو انکه انسان خوراک او څښاک له کار نه وي انکه انسان لکه مخکې موږ د عمر تاریخ دا ویلی و چې د پجامه کې دیر لس پیوند یا دولس پیوند ویلی چې موږ د جامو په غسل باندې پویږو لیکن د دې خلکو نظر ټول په قیامت او اخرت باندې و اثر کې دار اغلی و د الله په دین باندې چې خپه کیږي چې کله څوک برید او تجاوز او تیرې کوي لکه څنګه چې پړان غوسه خاص کر عمل پټو نو ولی الله ذکر چې دا څومره صفاتونه د الله د اولیاء دي دا الحمدلله په کامل معنا باندې په سیدنا او امام عمر بن الخطاب کې موجوده جنتی داده صحابي داده او ولی الله داده یو له حدیث جبريل مخکې د سیرت بدرش کې ورسره باندې پوره خبره شوی و د دې راوین چې د سیدنا او امام عمر بن الخطاب دي په خپل فرمای چې د شو سره د نبی صلی الله علیه وسلم خو راغی تک سپینو جامو ولا مزیدار وکټو ولا چې از اثر باغ باندې د سفر نه کار کېدو دا په دې مزګر کړی وی چې سپینې جامې اغوستل څومره فائدہ لري وکټ پرې خودل په کومه طریقه باندې وای دوشي او دغه کم آداب د نبی صلی الله علیه وسلم د یوسو شینو بارک بختنه وکړه د اسلام بارک رسول الله ورته دوي ویلې شهادت دې خبرې شان لا اله الا الله وان محمد عبده ورسوله اقامه الصلاه اتاء الزكاه حج صوم رمضان بيدا خبر الحمد لله تشري شوي وا شي په کلمت طيبه کې تقریبا اته شرطونه او دوه فرائض محبت دې اخلاص دې قبولیت دې انقياد دې کفر بالتاغوت دې يقين دې توحيد د رسول الله رسالت اقامه الصلاه مدا ویلو من بسړې هميشه کوي وختي به کوي د رسول الله تابعداري چې کوم ځای باندې ودرې کې دا غزه کتل خاص کر خشوع او د منځ د خشوع لپاره تقریبا شپږ ډیرش وجه د علماو نه موږ تاسو تشریح کړی اته او زکات د زکات معنی غالي مونږ کړی چې تزکیه د نفس او د قشن د مال برخه ایستل او زکات مکه کې فرض کوم مدینه کې دا ټول مثلا ذکر کړه به د میرات نه او د ابن کثیر د دریم جلنا دا خبره تشریح وشي اصل کې دا په مکه کې فرض خو لیکن تقادیر په مدینه کې بهرال دروشي اهتمام ذکر کړه او چې سره ویلې شي د سترګو روزه څنګه د پوجې روزه څنګه د غوګونو د لاسونو د پکو او د حج مثلا ذکر کړه وا دا پښتنه ورنه وکړه به تی پښتنه د ایمان په اړه کې وکړه نو ویل شي ایمان په الله لري په الله باندې ایمان متشکی کې چې دوه قسم دي بالله و بدینه بدینه دا معنی چې سبب قیامت کې د الله مخې له ودریګو بدینه دا معنی چې دین د اسلام صرف ګور قران او سنت دی ورس ان شاء الله سیرت کې خبر راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم د قران او سنت باندې ولې دومره ترکیز کو دلیل په دې باندې چې عقل مند انسان باندې خبره معلومه شي چې موږ د ټولو مسائلو حل هغه صرف او صرف قران او سنت کې نه په بل چا کې نه په بل څه کې بالله دا معنی بذاته دا غف ذات باندې به ایمان لري سړی دا غف صفاتونه باندې الله په کارونه کې یو دی هیڅوک د الله سره بدی کې شریکان او برخداران نشته
بے ملائک باندې ایمان لرل چې دا الله مخلوق دی او اثر کې راغلی او موسی علیہ السلام رب العالمین نه پوښتنه کړې وا چې یا رب من معک فی السما بر تاسو رسول دی اسما ملائک دولس قوم دی یو قوم شمیر دومره دی لکه په دنیا کې چې دا څومره ذرات د خاورو د شګو د جبرئیل عظمت موږ ته شي کې خاص کر هغه ملائک چې هغه د عرش لاندې دي کتابونو باندې بسړي ایمان لري بے زویل کې په دې مخ کې ټولو کتابونو موږ اجمالی ایمان لرو چې دا الله حق کتابونه راغلي لیکن تفصیلی چې موږ تاسو مکلف یو هغه په قران او د محمد صلی الله علیه وسلم په احادیثو باندې پر رسولانو باندې بسړي ایمان لري د نبی او د رسول ما بینګه مدا فرقونه تشریح کړي و تقدیر باندې د تقدیر معنا مو کړي و چاته انکار وکي داخله په اعتبار تقدیر سره څومره و فیدی مو ذکر کړي وي اسباب سره د تقدیر سره استعمالي او دا خبره تشیش وشي رب العالمین د هر کس مظلوم نه پاک دي تقدیر کې هغه ظلم بچا کړي نه دي د قیامت مسله ذکر وا د احسان بار کې خبره وکړه وي ته بندگی د الله کوي ګوي کې ته الله ویني امام تبرانی او روایت هم پیش کړي دی افضل العباده ان تعبد الله كانك ان تعلم ان الله معك حيثما كنت بهترین عبادت دا چې ته بندگی د رب العالمین وکړې چې کوم ځای کې زما د الله ما وینې زما سره دی الله بغوري کته الله نه ګورن الله ته ویني د احسان معنا به د ابن کثیر د وجنه من کړه وا ان یکون الاخلص والاصوب وش عمل د الله د لپاره یو حق لرشیدلی د الله د لپاره دا معنا چې د الله د وجنه سره کی اصوب دا معنا چې د محمد صلی الله علیه وسلم طریقه به کی مرادی بدعت دا شی به بالکل د سره ور داخل نه او دا خبرم ته ششی و چې سره کله د احسان مرتبه لرسیږي الله باندې ایمان او قیامت باندې ایمان د الله د عظمت عقیده لرل د خلکو د مات حزمنه نه متاثر کیدل اق اسباب سے مرول چې عمل په قبليږي ابن کثیر تقریبا دغه لپاره دوه وی ذکر کړی و د عمل نور سره جړه د الله سره مینه د قران او سنت مطالعه مجاهده کول دا کارونه چې کله شړیو کې پارچ کې خنیت نو به د احسان مرتبه لرل شي او بل په کتره د قیامت باره کې وکړ وی ویل شي بدی باندې لکه څنګه چې تنه پويږي د قشن زم په نه پويګم د قیامت علم واسع رب العالمین لري لیکن سلامات تشریح کړه نہ سنت اب کے ابلے واغ وگی انسانن اغی ب بلڈنگونه بدی خارونه کی جوړ کی اوچت اوچت آبادی نه خیمو کی بو شیدل او خام به سرول نن لوی پلازی لري اغه انسانن چې د حق نه بالکل گونګین دی هغه بس مشرانی نه فرمانی نه بزیت شي وین زما معنا بشیر اوری سم مطلب جهادونه بزیت شي نه فرمانی نه بزیت شي لور به د مور خبره نه مانی بچا به د پلار او دا خبره متشکی کړي وا چې قیامت راځي د قیامت د اسباد لپاره ډیر دلیل قران ذکر کړي دی عقلی کله رب العالمین سره صفات کې دا خبره ذکر کې چې اسمانونو غرونو وغیرہ په دې باندې زما طاقت شته نو اے انسانانو په دوباره ژوند باندې بدل الله طاقت نه دار شي جوړش ترې اې دې دنیا جوړه اخرت په کار دیو کنه کله رب العالمین فرمایي چې برنه باران وکم لاندې تیغونه راوټو کې نو دې وچه تیغونه نه داشنی دانی یا دې وچه دانو نه داشنی تیغونه چاره وستل یو ورځ به دا قال موږ دې وچه دې قبرونه نه وچه اندامونه خپل مخې له ودري د الله رحم د الله عدل دری تقاضا کی چاغه دنیا درش دری مخی قانونو بربادی ته درین دغه خبره ده چی قیامت برازی نو پدی کی څوره جو رسه کوم وخت دا سړی لاړو عمر ابن الخطاب فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم ما نه بوختره وکړه دری ورځ رسه چې دا سړی دوی پیژنده ما ویښ نه الله رسول کو پویږي ودا خو جبرئیلو تاسو له استاسو د دین تعلیم درکو اې دې خبره نه دا معلومه شو چې د دین د ضرورتونو اولنې کس چې هغه محمد صلی الله علیه وسلم خبر کړي دي هغه څوک دی سیدنا و امام عمر ابن الخطاب نو چې عمر په دین باندې پوه نشي اې بل سره به چرته پوه شي نه دیم ته دا خبره معلومه شو چې نبی صلی الله علیه وسلم سره دا کثیر ملازم او هر وخت به ګرځېدو لیکن کله کله هغه د دنیا ژوند د سړي دا غنه جدا کیږي امامنا و سیدنا امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمت الله علیه باندې باب خود لري چې باب ثابت دی په بیان د تناوب دنه دا علم کی معنا علم ز دکول په نوبت سره یو ملګری بلاړو بازار لته به علم ز دکو دا بل ملګری به بدلاړو هغه به علم ز دکو چې نو یو وحی براغلو یو بل به تشریح کړه عمر رضی الله عنه بدن ویلي جامع بین العلم کی ابن عبد البر دا خبر انا خلق کړه دا و علم ز دکه مخ کې دینه چې تاسو تصود درې معنا غن محدثین کوي یو معنا دا دا مخ کې دینه چې تاسو بډاګان شي لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمایي د دې به دا خبره نه مقصد چې سړی سپنګری شګه به علم نه یادې د نبی صلی الله علیه وسلم ملګری بډاګانو علم یاد سپنګری واغو ایمان نه راوړ په علم لیکن اسو هغه زده کې دویم ته دا خبره معلوم دویم دا معنا علما کوي محدثین ابن عبد البر صاحب وې د دې دا مطلب دی چې مخکې د دینه چې تاسو ودونه وکړي ځکه سړي ډېر مشکلات جوړيږي یا مخکې د دینه چې تاسو مشران شوه به جرګې کوي پیسې لري به کوي علم لا فارغې غي نه
ابن عبدالبر دا خبره تی نقل کړی د عمر ابن خطاب نه وی خلکو علم زده کړي ځکه دې په زده کړه کې تاله هیڅ ضرر نشته علم زده کوه او سل عابدان چې په یوځای کې مړ شي دومره مسله به نه وي لکه یو عالم چې مړ شي امام احمد بن حنبل فرمایي وجد ادا د هغې خلکو فایده به ځان له دوی دې سړي فایده شي دا د ټولې دنیا نه ده کله به یې دا خبره کوله عمر رضی الله عنه علم کله زده کړي نو د علم دپاره وقار او سکینه عالم انسان چې ډېر باوقار مجلس وکړي خبرې بې ځایه خنداګانې به یې سړی ونه کړي عمر بن خطاب فرمایي چې کله انسان بې ځایه خنداګانې کوي تقریبا د کې یولس نقصانونه پیدا کېږي یولس او دا درې خبرې وکړي چې د موقوف روایت کې راغلي دي وی دین د اسلام چې تخریب شوی او برباد کړی هغه د درې خبرو زلت العالم دا معنا چې کله یو عالم وخویږي وجداره چې په دې عالم باندې د خلکو اعتمادي شیخ صاحب دا خبره کړې ده مولوی صاحب دا خبره کړې ده لکه بای سادهګان اوس هم د ویزمن حضر شیخ مده چې توجیه کول اوس مون شیخ هغه نو شرطه خطا کیږي ای هغه شرطه بدی چې سوا کیږي جواب دا دی چې د قران او سنت باندې امام خطیب شیربنی د سوره شورا د وایته تشه کی دا خبره ذکر کړي چې دا قران او سنت د ترجمه په دې باندې دخل کو عمل اقوال و غیر ارث تلای نو عالم به په دې خبره خبره کې ډیر احتیاط وکړي دا چې کوم خبره وکړي په سکندونو سکندونو کتاب دې ټول ملک او دې ټول دنیا کې خوريږي چې پلاني مولوی صاحب دا شی مسله کړي دا نو عالم به چې قدم دې ډیر مضبوطی کړي په دې باندې دین د اسلام نړۍ کې ډیر جامع او مسیدار او کیسه خبره وې مې ویلې وجدال المنافق بالقران منافق انسان مشرک بدعتي اګه چې کله یو داو کړی دی غیر پرمد قران او سنت نشه دلیل پیش کی ولې الله رب العزت ویلی دی رسول الله دې شی ویلی دی پلانی صحابي ویلی دی اذن ودا قبت مسله ثابتي کې ودا مسله ثابتي کې ودا او حالن کې هغه به بدعت لیکن شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي وی بدعتي انسان د هیڅ آیات نه د هیڅ حدیث استدلال نه کوي مگر چې انسان په دقیق نظر سره بدی چې سوچ وکي پمته غيات ودي حدیث کې پمته مرتدي او دي مشرک باندې اعتراض او رد دي تاسو وګورئ چې دا کوم انسانان باطل فرش خرج دي مشرکین دي بدعتین دي هغه به د خپل داوود لپاره د قران سنت دومره دلې ذکر کی چې امین انسان به هیڅ ګډوډ شي یره هم حق ایران چې وځي دی مناسب ومنو کدا غا من وای معاذ بن جبل فرمای چې ان علی الحق لنورا فدې حق من رب العالمین رڼا یې خدلې دا ما شوم لمسو غب نشي ورکولې حق مسله چې دا غار چې معلومه ده د دې کې دا شي نشي چې دا الله ولې دا رسول دریم وی هغه مشران چې هغه گمراهانی اقبال سے میں مشرک اور اشارہ کرے دا چی دین تخریب کرے دی دری کسانو جاہل پیرو بی دین عالم او ظالم بادشاہ دا عمر رضی اللہ عنہ دی خبر نمالومی چی دا علم سر سمر شوق امین دا عمر بن خطاب او چبت عالم ام عمر دے لکت سن چی دا جنتی دے دا رسول اللہ ملگرے دے ولی اللہ دے ای دین دا خبر معلوم چی گورا قرآن و سنت من او چبت عالم ام امدا دے عبداللہ ابن مسعود بزکا ویلے چنہی اسی علم دا صاحب دا زنس طرفی اڑاقی دنیا لہا عجیب صفت عمر بن خطاب کی وہ خبر ادام ہوا چې باب د فتوا کې ډیر احتیاط کو د جینه کول کدا اوس وی مولا ان باشد کې چپ نه باشد شیخ الاسلام ابن قیم په دې باندې مستقل کتاب لیکل اعلام المواقین دی غیر کتاب مقصد داري چې دی مفتی هم الله د خونه تنبیه خبرداري په اړه دی کې چې تاسو کله فتوا ورکوي ګور ډیر احتیاط سره د قران او سنت نه ګور خامخ استدلال پیش کړئ صاحب د وجیز دا خبره لیکل دا د دویش نفر صفین را په دې خو د اهل سنت والجماعت ډیر علامات ذکر کړی دي یو واجب علامه دا ده وی التلقي بالكتاب والسنه اهل سنت والجماعت هغه انسانان دي چې دوی په اول استدلال کې قران پیش کوي دغه نور څه پیش کوي او تاسو هم دا خبره بیانوما چې کله دی عالم دی مسلې باره کې تاسو کوي کلم شف لیکل وکړه نو په دې سوال کې دي شو لیکي چې صاحب بده کې د قران او سنت څه مسله ده هغه به خپل تعالی وچ الله دې شو ویلي رسول دې شو ویلي دې شي به نشو ویلي چې پیر شپ کې دا خبره کړې دا مولوی شپ کې دا خبره کړې دا شیخ شپ کې دا کړې پلاني شپ کې دا ویلي دې شپ کې دا وجه دار شي هغه سوال د قران او سنت نه خبره کړې دا الله رسول نو دې خبره داسې ذکر کړه دې کې ډېر احتیاط کو ابو موسی اشعری ورځ به طلب کړي کار د پاره چې کله خپل راغي عمر بن خطاب هغه په کار کې راغي او هغه سلام واش درې کړه السلام علیکم به ویلي به ویلي به لیکن عمر رضی اللہ عنہ خپل کار کې مصروف توجه نه ونه لاړه غبرته وت وی چې کله هو تو عمر رضی اللہ عنہ معلوم کړ چې دا صاحب راغلی و وی ویل چې موسی شری راغلی و او موږ را طلبه کې شغرا و ته مارا وخت وسنګه برته لاړې و ما درې کړه سلام واش او تاسو التفات مالونه کې جواب مرانه کې زبر تلاړه موږ په دین دی اسلام کې دا خبره ثابته ده چې درې کړه سلام سره په وجه کې واجو چا جواب ورنه کې به تک کوي عمر رضی اللہ عنہ ویلی ودا څنګه دا خبره ما خدا خبره نه دا ورېدلې سلام او درې کرتی وې اوس بدیره پر عمل دلیل تراوړي
ابو موسى شریف هغه شکل زبر هو تم دانسوار په جماعت باندې تیرې دمو دی ملګرو لمیول او ابن کعب لا یا معاشر الانصار عمر بن خطاب زمانه دی مسلې باره کې بختنه کړی دا شی دی حدیث باندې به دلیل راوړي څوک بس ما سره بدی خبره کې شریک شغه دا خصمه دی وړو ما شمال لم یاد دی ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنہ هغه ویل ورسره ورشه هغه شریعه د عمر بن خطاب مخې له ودره دا خبره وکړه چې بالکل سلام الاجازه او سلام الدخول او سلام الخروج ابو هرره سره دا خبره ذکر کړی دا چې کله دا سلامونه سره وانه چې بالکل دی انسان له سره اجازه شته دی نه سوره نور کې رب العالمین دا خبره ذکر کړی کته چې بالفرج او تقدیر شوی شي مرزا یا جواب درنه کړي بیرته ګرځا د یو عالم مبارک به امام قرطبی دا خبره ذکر کړی دا چې و کله به زتلم هر چاله می دروازه ټک ټک کوي راځه ډیر مو د باد روسه وسما یو خپلوان هغه عمر راځه لاړو رب العالمین له سجده وکړي چې په دقیق باندې اسما عمل وش خپکیږي منه چې مال څنګه خبره وکړي چې عمر راځه عمر رضی الله عنه ارمان وکي وې د بازار تجارت دې حدیث سمې محروم کړم د علم دومره شو کیو یعنی کزه د رسول الله سره میشنه شنو دا حدیث به خامخا مال یاد وي ا دینه دا خبر معلومه شولا چې کله په یو مسله باندې غټ عالم پوی نه لیکن یو کشر ملګری ور باندې پوی شیخ عبد السلام سے خپل تفسیر احسن کلام کې لیکلی دی د سورې نه مل دیوایت په تشریح کې چې هود هود له په یو مسله باندې علم مشتره ملا چرګه کلا لیکن سلیمان علیه السلام له په دې مسله باندې علم نشته چې د بلقیس حکومت دی او دغه د شرکی حکومت دی نو معلومات دا و شو نتیجه دار و تل چې دی عالم په یو مسله باندې علم نه یو دی کشر سړی وای دا بشر ته د عالم بی عزتی نه چې هغه دا مسله نقل کړي دا ولی اوس موږ نقل کړو دې کې ابو سعید خدری وړو کې بچی دی عمر بن خطاب لوی امام دی مشر دی لیکن د دې سلام د دې درې کړه ته مسله دل معلومه نه واغه بچی له معلومه انسان به پدې باندې دا مسله وکي چې د هر چا خبره په قران او سنت باندې وتلی وی ګوري کې دې شي د کشر سره خبره د قران او سنت سره برابر وي د مشر نه برابر من به د دې کشر خبره منو او بل به بریدو صاحب نظر ته نیم لیکلی دی د انابت مبارک دو تفسیر کړی دی الرجوع من الكل الى من له الكل د ټول خلکو نه رجوع هغه چاله چې هغه د ټول خلکو اختیار مند دي چې هغه څوک دي رب العالمین يدور ما الحق هي صدارا من به د حق په سروانی ګدا کچرته د امي سره یې کده دکاندار سره یې کده ډاکټر سره یې کده انجنیر سره یې کده عالم سره یې کده کشر سره یې کده مشر سره طبيعت برشي جوړای چې حق مسله کې یوځه کې پیدا کېدل اول تا ورتلل دیمه یو بل مسله وي چې یو سړی دی هغه یو ځان حامل ده هغه هو لو هغه اسقاتو کوم نه ده بچي تیرا پری وته دلته به څومره تاوانی ملګری راځه مکړه مغیره رضی الله چې دا رسول الله ګاردو او دسی ګاردو چې دا ټول بدن به پټکړیو صرف داستر کې به کار کې دي دروې ابن مسعود اسقفي بصیرت کې خبر مخکې مونږ ته شي کړي وا چې هغه رسول الله دې ګیر لاله سره ورته په دې موټي باندې ول چې لري کړه لاسته هغه بری مالک او دې رسول سان چې وجلو بیا خبر اورته راځه کړه وې مال نبی صلی الله نبی صلی الله علیه وسلم په دې مبارکه خبر اورېدلې دا به غره غره د غلام یې دی وینځي څه مطلب تاوان به یو غلام ورکی یې وینځه یا یو اس او قدم نه یو یې دقیق قیمت تقریبا 2000 روپۍ جوړی کی او دریم دری خالونو په باره کې اورش به ملګری راځه مکر بختنه ته وکړه چې وسنانه خال لګی دا به جېچ کدا بنا راوي ابو هرره رضی الله عنه ورته ویل چې رسول الله دینه منه کړی دا لعنت ویلې په دې زنانه مچ را خال لګی مده چې بل چانه مطالبه دا خال کوي باس نو به وری کله چا چې خالونه ولا غو لا غیره بدوم رسزا ورکول کی حتی در دې پر دار علماء د لیکلی ابن باز رحمه الله حسین دی چې په دې لاس وغیرہ باندې چا د لیکل کړي یا د قشن تصویران جوړ کړي دا خو دې اپریشن کې هر چې په مخ باندې لیکل کړي دي نو زنانه دا یا خالونه په والدي په دې کې دا زنانه د الله نه بخنه او غاړي امیددار چلې معاف ځکه په دې د الله لعنت ته عبد الله ابن مسعود زنانه په دې باندې طلاق کړه چې کله وادو کې په اولش پکور لورغي چې ګوري وسنانه د دیغې شنه خالونه دي نو ایسه طلاق کړه وې د عبد الله ابن مسعود کور شنه خالي زنانه پکې اوسېدل چا غبر ګل لري کېږي نه اېدنه دا خبر معلومه کې چې ګور عمر ابن الخطاب چې هغه موږ شاو امام دی دریم قسم دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو بکر او عمر رضی الله عنه لیکن هغه په باب د فتوا کې دومره احتیاط کړی نو ډیر احتیاط پرې کې پکار دی کته غلطه فتوا ورکړه څومره خلکو به دې عمل وکړي دې ټول سزا ګور تعالی متوجه ده دې کې من صدر احتیاط کوي عمر رضی الله عنه چې دا محمد رسول الله وزیرو مخکې سیرت درس کې دا ویل شوی و بر جبريل او میکال اعلان دی ابو بکر او عمر وزیر په دې مناسبت چې نبی صلی الله علیه وسلم د دوی سره کوم خبره شریک کړه یو مشوره به ورکړه رسول الله به خبره کړي ونه د ورته د شکول په کار دی مقصد بدانی چې شیار او حافظ د استدلال کې چې ګور عمر رضی الله تعالی عنه رسول الله خبره رات کړه نه د یو مشوره ده چې د وزیر خپل ماچا او امیر لور کوي حدیث کې راځي بوخاری سره باغ مشهور حدیث صاحب د مشکات نقل کړي نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مجلس کې ناسو
او بار بو تو کبیر ته اراده نو واپسی ونی وشه بدل تکی خودو چوغا تورا یو بل شی او کی اراده نو واپسی بین لرنو اغه خپل شی بزن سره وخت اتلوبه جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام وی په مجلس کې د شوشه کې خود رسم اراده دا و چې بیرته راځي نور سره بارو وته لاړو نا وخت کې چې نا وخت کې وی اسم الګور باندې پریشانی ورګی دا په دې طریقه باندې چې وجل نه ني ای دین دا خبر معلومیږي چې انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام قتل شوی دی او قتل کیږي کوم انسان چې وی چې انبیاء قتل کیږي نه بلکې دا معنی د ضرب شدید دا خبره غلطه را یحیی علیہ السلام د خلکو حلال کې زکریا علیہ الصلوۃ والسلام زکریا دای ارکی علماء دا حدیث هم ذکر کړی چې د رسول الله بشدا ملګری خوارشو پراګنده تر څو پوری دا څو قتل نکینو کوم بیا نو وشل کې دی ولې دی خوار کېدل او چرته قتل په معنا د ضرب شدید راغلی نه دی رسول الله فرمایي خراب سړی هغه دی په ورځ قیامت په اعتبار د عذاب سره چې دا پیغمبر وښنی پیغمبر راځي دا وښنی ابن کثیر دا خبره ذکر کړی تقریبا دی باندې سړی د ورځ ډیر لسوان بیا شهیدان کړه یو بشو وته ودا په یو باغ کې وې زه دومره اوتر مچ بالکل من نظر به دروازه باندې ورغلی نه دی ا دې باندې اگر چا پیر تاو شم یو وړو کې غونی سوریو په دې باندې میزان د شه ورده نه کې او وراله چې ګورم رسول الله صلی الله علیه وسلم الته د الله بندگی کولا خلوت بالله الله له وقت ورکول ا دې حدیث دا خبر معلومه شو چې د نبی صلی الله علیه وسلم دا جون تقسیمو الله رب العزت له وقت ورکوم الګر له مرکو بيبيان ولا او نور د دنیا جون لم نو الله رب العزت په دې ورس کې پشپکی وقت ورکول په کار دی د دې وجنا یو درس کې موږ دا ویلو چې د ایمان د تقوی د پر شل وجې دی یا الله په مخلوقاتو کې سوچ قران کې سوچ د الله په نمونه کې سوچ د الله نو دعاګانی د الله ذکر کیسا اخلاق به پیدا کارونه کې ځان نه بندول د رسول الله معجزات پیژندل د رسول الله شخصیت پیژندل د اسلام دین محاسن پیژندل د هر کس مکفر او شرک نجدای د علماء سره ناستا علم د قران او سنت عمل د الله د پاره کول د مؤمنانو سره مینا د ادب نه کار اخستل د هغه سن لری کیدل چې تا د الله نه لری کی jihad کول او عمل صالح کول او امامنا و سیدنا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ادب المفرد کې روایت د عائشہ ذکر کړی دی چې کله رسول الله دشت له وته الله له وقت ورکو صحیح خبره ده نبی صلی الله علیه وسلم ویل تر رب العالمین سره خلوت الله بندگی کولا وی ابو هرره مې چاو څنګه را لیدل شي مسلوه وی زما را سپلې ځان سره والا پانی چې ار سره سره مخامخ شو در زیر پسې یو زیر او د استشهاد په صفات ځان سره ویسا چا چې لا اله الا الله ویلې ورته وی چې دا به جنت ته داخلي کی پی کدا اوس چې کړه دا په دلاره روان دي سیدنا و امامنا عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه سره مخامخ شو وسن چې لوی نبی صلی الله علیه وسلم به باغ کې دي وسه خو تند ویلې مالې د څه خبره کړې وی واپس شه وینه مالې د څه ویلې دي وسه ته هم چې واپس شه وینه مالې ویلې دي خو عمر رضی الله عنه چې به سینه کې به بوکس باندې و سړی شاله و غرزو ابو هرره سب کمزور و او عمر رضی الله عنه دی قوي انسان لکه مخکې موږ ویلې و د عمر رضی الله عنه په مابین کې علي شه روانو کله به خوشطبي کوله عمر رضی الله عنه ته په من کې د شي لکه لنا کې دانو نه یعنی قطي وړو کې دي اغه ورته خوشطبي وکړ په لانا کې خو واځي نن دنه شنو دي کټ کې به خلاص وا زه درکیم که زه درکنه به کوم کار خراب دی قوی شړې ودا ابو هرره رضی الله عنه فرمایي وزر عالم په منډه باندې وې د شړا په حالات کې نبی صلی الله علیه وسلم دا مسله ذکر کړ د شه شي او دا یره ما سره وا چې اوس عمر رضی الله عنه راشي دغه نه مخکې د خپل عرض پیش کوي دغه مخکې عرض نشم پیش کولې یری دوتي اغه ویلي عمر دا کار ته ولې کړې دی وی یا رسول الله زری دی خبر نه یریګم چې خلک په پم دی باندې اعتماد وکړي چې ما لا اله الا الله ورته عمل بنه کې او بس خلاص یاره به بالکل دار حق کا خبره ده ا دې نه درې مسلې معلومې شوې یو مسله دې دا معلومه شو چې یو مسله دې وخت د پاره پټول په کار دی به وخت راکاره کا ټول مسلې په یو د مخ کار کا امام قرطبی رحمه الله فرمایي وې د اسمه کو اسمن الله پښ پګروږي کې پیدا کړی دي نه دا خبره معلومه شو چې اې د ادم بچي د دنیا هر کار چې کوي په دمه دمه د سیم نه اچره نن پټو سبا پټو تر قیامت پورې مسی پټا نه یو وخت به کارا کی دی وخت کې دا خبره عمر رضی الله عنه پټ کړه لیکن بیا بل وخت کې کارا شو حتی تر دې پورې چې تر موږ پورې ورسېدا دیم ته دا معلومه شو شیعاګان روافض او يهودو ځامن د اعتراض نشي کولې چې عمر څنګه پیغمبر خبره رات کړي دا وزیر دی دریم د ماخصن مازن ورستا رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو بکر رضی الله تعالی عنه عمر رضی الله عنه د امتی مشمه مبارک مشوره کوله ناسبه کوله عمر بن خطاب فرمای وی ورس ما رسول الله ویل شي رسول الله د دې يهود نه پاتې خبره کی کی نلیکو لکه دا باز خلکو شي پلان روشن فکر دی دا ډیرو خیر شړې دی دا هغه مقوله ده فلان او فلان او فلان
وی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دشی غصہ شمالی ویلی لکه چې تاسو هم شک دی په دین د اسلام کې تاسو له خماده شي دین را وړي د چشپې په شان د ورځې دا لیرو حق نه هاره هار تک سپین دین دی شک دی لکه چې په دې خبره کې او بالکل بل حدیث کې دا رنگ مبارک رسول الله بدل شو لکه اوس هم اکثر انسانان خلکو له شک بسره کې ورای شوي وي موږ ډیر مسائل په قران او سنت کې نشته دومره مسائل قران او سنت نه په دې خو په نور شي نه کړي موږ چې کله مکه مسله په قران او سنت کې نه غیله خو موږ د سره دین نه وي تاسو د دین وای کچرته په بل مسلې ضرورت وي قسم په الله چې رسول الله وفات کیږم دا خبره کوي تاسو کې ما دوه شی نه پری خودري دي قران او سنت خدا به ویلو چې پلاني مولا صاحب خبره د پلاني شیخ صاحب خبره د پلاني مفتي صاحب خبره دا لري په کې را داخلي دا درې شی نه ځان سره یاد ساتي قران او سنت کې هر مسله موجوده ده عبد الله ابن مسعود فرمایي وکزمات سپلی وښلي کې جوړې دي استدلال استنباط هم د قران نه کولای شي ابن کثیر فرمایي چې ټول مسائل پر قران او سنت کې موجود دي خو نه پويږي به مونږ نه پويږو ځان لبدا خبره متوجه کیږي زه پینه پویګم توکر کې عربي ویلې نشي لیکن د شي غټه داوه بکی دي وي موږ قران او سنت کې ډېر مسائل نشتا هر څه کې هم دا قران دی او سنت دی قران دی او سنت دی موږ چې کلمه سره په قران او سنت کې موجود نه دي نه سره موږ دین نه وایو دین هغه دین دی چې هغه په کوم ځای کې موجود دی ام قران کې ام سنت د محمد صلی الله علیه وسلم ورته دوه خبرې وکړې وي قسم په الله لو کان موسی حیا که موسی چرته ژوندې وي هغه به جایز نه وي مگر زما تابعداری بل لویت کې نشي راغلي وې که موسی چرته ژوندې وي او تاسو دغه تابعداری کړې وي تاسو به ګوره گمراه شوي به هدایت والا بنوي ځکه د هدایت اسباب مخکې موږ ویلي وو منذ جهاد و کعبه قران انابت د رسول الله تابعداری د الله فضل د الله رحم قوي ایمان حق پشه ګرځېدل نو دین دا معلوم شو چې موسی علیه السلام وفات دی ټول انبیاء علیهم السلام وفات دي شو دا عیسی علیه السلام نه قیامت نه جديده به ان شاء الله راکته کی لیکن دی امتی په صفت باندې بداشون کوي معنا دا چې څومره فیصلې کې دا ټول فیصلې په کوم کتاب باندې کوي قران او سنت باندې شیخ عبد السلام سے خپل کتاب لیکلی انکار حدیث انکار قران تک هغه کې دا مثال ذکر کړي وې دی امت وزیر اعظم دی صدر اعظم هغه چې بل ملک لاړ شي الته خلک پیژنې چې دا صدر اعظم دی خو لیکن په هغه ملک دومره اختیارات دل ورکی لکه دا چې په دې ملک دی اختیارات لري موږ دا پیژنو عیسی علیه السلام چې دا پیغمبر دی خو لیکن دا رسول الله دراتک نور سمون دل دومره اختیار نشو ورکولې چې دا غشر موږ دل تراوړو بلکې فیصله چې کوي په قران او سنت د محمد صلی الله علیه وسلم باندې انبیاء علیهم السلام وفات شي ویل شي باندې نه کوم انسان چې دا عقیده لري شي نه انبیاء علیه السلام ژوند دي وغه ګرځي را ګرځي لکه ډیر انسانان وي د جمعې پښپا باندې ال ترازي او باز خلکو چې سلو کوي موږ رسول الله سره ملاقات وکړو سو کوئی زمنګ مدرسې دا چونه هغه واچولا په کتابونو کې دا لیکلي چا یو مال خلک لاړ را کړی دا غلط عقیده ده عائشه رضی الله عنها فرمایي وي رسول الله چې کله وفات کېدو دا غدا سر مبارک ما د زنه د شنی په دې منځ کې خود له دغه نور څه به دا وفات شو اې دینه معلومه چې دا وفات دي د برزخ په ژوند باندې پیدا ژوند دي او هغه یو بیل ژوند دي د دنیا نه کټ دی او د آخرت نه مخ کې ځان ژوند دي چې شهدا او لاغه سي رزقنا الله ورکین او اي انبياء ولا بينه ورکي ضرور وینته دا مسلم علي مشوار دې خبره لکه متوجه شي موسی عليه السلام پیغمبر دی او کنه دی چې ار کله د رسول الله دراتګ نور سره د پیغمبر خبره د موسی عليه السلام خبره شر واخص او عمل ور باندې شروع کی دله گمراه ویل کیږي نو دیو بل ملا خبره چې هغه د حدیث په مقابل کې وسړي ټینګ راخلي قران او سنت د غیر پر مې ته یې راماتي اي دا سړي به گمراه نه ضرور دا گمراه د دې وجنه په الانصاف کې شاول الله سي فرمایي چې د قران او سنت بهترین عالم د دې ټول علماء او سنت مدارس سنت هم داله هغه فرمایي وې چې په یو مسله باندې قران او سنت چرته موجود وي او موږ دې مولا سي خبر راواخ سودا مرته پری خودل فما عذرنا يوم يقوم الناس لرب العالمين سبا کې دا ټول انسانان د الله مخې له ودري ګو الله له څو عذر به موږ پیش کو هیڅ عذر به موږ پیش کوي نه دا ته عجيبه مسله معلومه شو حدیث کې راځي وه د تورات هم نشو ځکه موږ دا ویلی وو چې عمر رضی الله عنه کاتب مو تقریبا اذن مخکې دا ادوا دوه چرشنبې مخکې د بشریت کې دا خبره موږ ذکر کړو یو خصوصي صفت کې تورات لسون در رسول الله دا رنگ مبارک دشي بدلیدو وی تر دې پر شو عمر رضی الله عنه ورته ویلې اے د خطاب بچه مور دې در باندې بور شي ته نبی صلی الله علیه وسلم نه ګوري یو د می ویلې ز په دې راضیم چې الله مې رب دې په دې راضیم چې اسلام دین دې او په دې راضیم چې محمد صلی الله علیه وسلم مې رسول دې بیرته هغه پر خودو نو دا چې د نبی صلی الله علیه وسلم تربیه نبی صلی الله علیه وسلم د عمر بن خطاب تربیه وکړي نو زموږ استاد تربیه ما کړې دي یو سړی اهلینو فرمایي شغا سبیر نه میدو یاده قشن سبیر تشغیر سره بغیر تشغیر نه کله چې ایران په تحوش نو کتاب پیدا کی دغه نه ملګرو ته تعلیم کو درس او تدریس عجیب عجیب په دې پکې وي ملګرو په شکایت وکي عمر بن خطاب لا یا عمر رضی الله عنه په خپل ور باندې خبر شي هغه سړي په خپل شکایت وکړو یا ارجو وکي چې امیر المؤمنین
زدی ملګر لیدې کتاب نه زدا بیان کومه ایدا جایز کنا وی عمر رضی الله تعالی طلب کې دردی پوری والو والو درو ورځو کې سل دوری والو دی ورته ویلې سړی چې حدیث دی خپل کار گزاري ورته ذکر کړه وی ورس ما تورات وصول رسول الله دومره خپو چې ابو بکر مالا دا خبر وکړه چې مردود باندې بورش قران او سنت من کې موجود دی تربل کتاب شروانيږي او بيد له ویلې وی قسم په الله چې په خاصه معنی کې تورات انجیل کله موجود دي خلکو نور کتابونو په سیمند راوغه سي غي فري خدا اي رب العالمين دا خلک برباد کړو تاسو نشئ کړو لری کړو دلیل په دې چې مخکې خلکو د هلاکت ته پاره اساسي سبب داو چې هغه به آسماني وحي فري خدا بل کتاب راوغه حدیث مشنه او مشهور حدیث هم دي د قیامت په علاماتو کې دا چې سړی به بل کتاب راوالي او د قران او سنت نه تعلیم او تدریس او دانه بیانې د رسول الله عادت مبارک دا چې ابو بکر عمر بن الخطاب اسد بن زراره مصعب بن عمر خالد بن ولید ابو عبیده بن جراح خباب دا ملګری به شکل لیګل قران به ورته ځکه به ورته ویل چې ملګری راځه ما کوئی قران خلقو بیانوي په دینه په خپل دی خلکو انقلاب راځي کدا دی انقلاب کتاب دی دلیل پیسه دی سیدنا و شیخنا شیخ عبد السلام حفظه الله اغه په خپل کتاب خپل تفسیر حسن کلام کې لیکلي د سوره علق دی وایته تشکی وی ال الله رب عزت فرمایي چې الله انسان دا الله رب عزت دا انسان پیدا کړی دی من علق د ټوټي دی ویني نه شیخ خپل تفسیر کې نقطه ذکر کړي وی اول خو انسان منی وی دغه نور څه به ویني جوړیږي منی څنګه ذکر نکړه وی الله رب عزت انقلاب ذکر کړي چې منی نه و بلکې ډایرک ویني شو قران د انقلاب کتاب د شکل په وجه کې بیان کړي خامخ په خلکو کې انقلاب راځي نو د تعلیم د تدریس د وعظ تشکر بهترین کتاب هغه رب العالمین کتاب دی هغه سړي له ویل دا به ورته ویل شي آشنا دا کوم کتاب تر اوري دا ګور لری کو ختمه کا اکرام او احترام چې پاتې کیږي هغه قران واس یو ورځ ورځ جمعه ورځ ورځ جمعه اې د جمعه مسجد نه بهونه مخکې عطارت په نامو باندې سړی او کپڑے خرڅولې د جمعه ته بعد بار د خرڅول جهیز دي خو شرط پکې دا چې کله خطبه شروع شو د قشن اذان شروع شو به بارس پر دې ډارې بدل تر ازي دا سوداګانی موداګانی به پاتې نو پدې کې نور کوم یو بهترینه کپڑا وا ودا چې کله عمر رضی الله عنه واقع سره رسول الله علیه و آله وی ویل یا رسول الله چې کله د جمعه مونږ کوي یا د اختر مونږ کوي یا د ورته میلمانو وختونه راځي دا کپڑا باغوندي هغه ورته ویل عمره ودا کپڑا خو هغه څوک هغه دي چې هغه لپاره پایګی دنیا کې برخه خلاق نشي حساب نارینه کې شوار سره نه ونه عمر رضی الله عنه سیدا بل ور ډیر غنیمتونه راځي مې شو پکې دا قشن کپڑا پیدا شو ټوټه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا عمر بن خطاب له ویل غلا چې دا غد دایره واخص او راغی د رسول الله علیه وسلم یا رسول الله وی ته وی دا برخه دا هغه چاله چې پایګی دنیا کې حصہ نه برخه نه دا بغله ورکی دی شي لکه چې پایګی دنیا کې ما برخه نشته عزت الله څنګه انسان معلوم شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل عمره ما خو تعالی د شنو دی ویلي چې دا توالو ته استعمال کا داري وچ زنانه ولا ورکه بچول دي یې خرڅه کې پاغي باندې ځان لچي والے استعمال نه راو دي شیخ الاسلام ابن حزم رحمه الله په المحلا کې به دا خبره ذکر کړی دا چې ام دا قشان د مشرانو نارینه د پاره حرام ام د ماشومان د پاره دا حرام دا به خرڅه کا یو ورځ به کیسه جامه خوشتي وا نبی صلی الله علیه وسلم ورته نوې داشنا وې دا سفر او پاکره وې ال به جديده نوې جامه وا غنده ايش حميدن خو جون ولا رحم شهيدن شهيد مرشا جون دم ناشناو شهيد لاړو د دنیا نه او د قشانه کیسه جامه کیسه لباس به اغوستو صفا او پاک د زکات پر ټولول باندې ودا عمل مقرر شکل د زکات مسائل لاړو ټول شي نه راځم کړه عمر بن الخطاب رسول الله عليه وسلم دا ته د زکات مسائل وی ویل ودا دمر پیسې بګه تواله ما خدا د الله د رضا پر راځم کړه دي سم راځي به انسان رسول الله ورته ویلي وی شکر تاسو تعالی څوک مان تر کوي په دې شي کیفیت او حال باندې چې تاسو ترګه التمال له وګړي شي ني اغه رات کوم اغه اخلا د قانون موږ تاسو پر می خود لري شوی دي یو سره تعالی مان تر کوي حلال مال شکی او شبهه ني او استاد سره ګالته باندې نه ورته کوي ماده اخلا هغه وی سید باندې غنه به واخص خونه سید عمر بن الخطاب زمو د حفصه رضی الله تعالی عنها خاون د نبی صلی الله علیه وسلم بیان مخکې منګولې عائشه رضی الله عنها او دغه شان خدیجه ماریا حفصه ام سلمہ ام حبیبه سودا زینب صفیه جویریا ماریا حفصه رضی الله عنها چې دا اسم کوي رسول الله درو ورکړ حفص دګي معنا د زمری و وکله چې خونیس مر شو نو د خپل لور عثمان ابن عفان له پیش کړ چې آشنا سوي بدا وکا هغه هیڅ مرده ضرورت نشته ابو بکر رضی الله له پیش کړ هغه څه مونې ویلي نو عمر رضی الله له ویته ابو بکر عثمان هم کو او صفه خبره وکړه چې مرده ضرورت نشته نبی صلی الله علیه وسلم چې کله ور باندې چرګه وکړه حفصه په نکاح کړه
ابو بکر رضی اللہ عنہ بیراغ عمر لیو بیلی ویتا چکر دا لور منگلہ پیش کرا او پاگی وقت کی مات سو ونی ویتا بخفا شوی کنا بی آو ویو مجلس کی رسول اللہ ویلو شدہ جلی دا زنانا سکو ما کمنگ پیچر تا اقدام کردی نو پردی جرگو خطبہ بانی منگ اقدام کو کداغ خبر راز مطالب پاش کردی وی ام دا نقصان دا کاروی مازا کو نکی ایدین چو خبری معلومی شوی یو تی دا معلومی شوی لکه سنگ چی پیغل زنانا بغیر دا ایزن دو ولی نکاور تا ناروار پسینا کی واقعی نو کن دا اوم ولی لگو را ضرورت لری دلتا حفظہ کن دا را خونیس مرد دی دا عمر مخطاب لور دا لیکن ولی چوک دی عمر رضی اللہ عنہ دویم تی دا خبر معلوم شوا امام بخاری رحمت اللہ بدی باندی دا باب مسلم کردی دا چی نیکان انسانان دا خبری لورینی او خوین دی آغا نیکانو خلقو لپیش کولیش شویب علیہ السلام دا قشن موسیٰ علیہ السلام لپیش سید ابن المسیب مفلل لور اخبر شاگرد پیش کرا اگر کو وعدہ دا غولی نہیں خو لیکن اس حالات دا شدی چی خلقی پر دویم وعدہ بانے ورکین زکا غم ظلم کئی کہ اسلامی خلافت چرتائی او بید آغا نا پختن ہوشی نخام خواب انشاءاللہ دا عدل مسئلہ جوڑی کی بلتی دا خبر معلوم شو چیز چار راز بچار نخ کارا کئی او عجیب خبرتی دا معلوم شد ابو بکر رو کرتی دل جویی دا مانا چی کل بید تا رچاز لخ پکی روز تا ورشا دا کل استدلال رو سروکا آغاز لی بیرتا خوشا لکا را روان چار سیم پروز با انشاءاللہ بید دا آغا نظامی مسائل بینو چی دا امیر و قماندان مقرری گی کم کیفیت من سنگا و سنگا آغا با انشاءاللہ بید تشریکو یو دری مهم اعلانونا یو دا چی انشاءاللہ دا افتی پروز مانی دیدگا پا جماعت کی در سار منزن اور سمت تشریح انشاءاللہ در قرآن کریم اگر در تفسیر درس مشروع کی گی او دیگر سر دری بجی در امیر شید پر جماعت کی شیخ صاحب رحمت شاہ در درس مشروع کی گی در افتے پر سار منزن پر سمت تشریح پر ادگاہ کی او در ماسپکین در دری بجی نورس در امیر شید پر جماعت کی بید دوشن بے پورز مان لی زمون مرکزی درسی دی آغا پا در العلوم تعلیم القرآن و سنن نارنج باغ کی شیخ صاحب احمد شاہ آغا با انتا شروع کی او ام دقا دوشن بے پورز مانی در ماسپکین منزن ورس انشاءاللہ دلتا بے شروع کی چی دروجی پا ویشتما تو ویشتما انشاءاللہ بید اللہ و فضل و کرم سرگ جون باقی دری اختیامی پروگرامی دوی ما اعلان آغا دا چی راروان جمع پورز مانا سبا نبل سبا پا در علوم تعلیم القرآن و سنن کی در امام بخاری رحمت اللہ علیہ در جامع در صحیح دا آخری حدیث اختتامی پروگرام بھی او پاگی کی دعائی زکر دا بہترین مجلس تے دا اللہ در زارہ پارا خپلا او دا قشن نور ملگری دا دی حدیث دا اوری دلو دا پارا او ایدی دعا دا شرکی دو دا پارا برخ بکی والو دریم چی چمر ملگری او آگوی بطوری مثال سترنجی یا داری لری او آگی سر دا ڈنڈی والا پکی نو دا اللہ در زارہ پارا دا بید جمع پورز مانی وقتی آل تا مدرسی لراوڑی کچھ کل تاسو راوڑو لما اخبر داری سورا پول پاکی سر بامال تین شالا بیناسم ہوئی لگا چند چه تاسو راوڑو او دا طولاولو پوقت کی بیقبل سبانو پا پول طریقہ بانی اصولو او بیقبل کورون لواپس کی دل اللہ رب العزت دیمانگو تاسو را دا عمر ام الخطاب تا بیداری را نصیب کی وصول اللہ تعالی لآخر خلقی محمد نوال واسواب اجمعین خادم مدرسی دا درست چیم آغا دا سار و بجو نبی انشاءاللہ شروع کی گی او دلتا بید ماسپکی منزب سے متصل تر روجی پوری بمداغ سے عام درسی لکر دا وسو بید ماسگر پوری او دا ادگاہ